څورلسم اگست په ټول ملک کې د ازادۍ ورځ مانځل شي. د دې ورځې مانځلو مقصد نه یوازې د خپلې ازادۍ څرګندونه کول وي، بلکې د خپل ملک او خاورې سره د خپلې مینې او جذبې یادګیرنه هم ژوندۍ کول وي. خو د بده مرغه د څو کالو راسې د ګرانۍ، بدامنې او مختلف بحرانونو له امله که یو خوا ولس کې د کامې ورځې نمانځلو هغه توان نه دی پاتې شوی، نو بل خوا د حکومتي ادارو اهلکارو هم دا کامې ورځ په خپلو کورونو کې مانځل شروع کړي دي. د آبادۍ د ټولو نه لوی ښار په دې شوقدر کې د پاکستان یوه جنډه چې کوم دی نو دا نخ کاری. دا وجه سره وجه دا ده چې په ټول پښتون افغان وطن کې نن د وینې سیلاب روان دی. نن د تعلیم سهولت دلته نشته، نن د صحت سهولت دلته نشته، نن د لوکل ګورنمنټ سهولت دلته نشته، نن د ولس د مسلو د حل کولو لپاره سهولتونه نشته. نو په داسې حالاتو کې خلک دې ته اوزګار نه دي چې هغه مطلب داری چې جشن ازادي منو کې او یا مطلب داری د پاکستان د ورځ ومانځي. شبقدر کې به هم د ملک د نورو برخو پرنګ که ولس د ازادۍ دا ورځ په ډېره مینه او جذبې سره مانځله، نو په حکومتي سطح به هم په مختلف ادارو کې د رنګ په رنګ پروګرامونو تابع کولی شوه. ولې که دا وخت ولس کې د کامې ورځ مانځلو هغه توان نه دی پاتې شوی، نو بل خوا د حکومتي ادارو اهلکارو هم په دې ورځ د هغه پروګرامونو جوړولو په ځای په خپلو کورونو کې د چوټۍ ورځ مانځل شروع کړي دي. ممبران د کمیټې افسران راتلو او کمیټې کې به پروګرام کېده، خو د بدقسمتۍ نه هغه ټول پروګرامونه دې حالاتو چې کومه دی داسې ختم کړه چې نه په کمیټې کې چې کوم دی هغه پروګرامونه شته او نه چې کوم دی په بازار کې هغه پروګرام مونږ کولی شو. کمیټې به باقاعده چې کومه دی دپاره خپل فنډ ایستو، هغه فنډ نن سبا هغوی دوی خوري، په خپله خوري نشته. په بازار کې چې کوم دی ځای په ځای باندې دوی په خپله بهندرې لګولې، هغه بهندرو پیسې څه شوې. بازار ته چې کوم دی تقریبا مونږ د شبقدر بازار نه کافي آمدن راځي، خو دوی په خپله چې کوم دی غیبوي او قوم باندې چې کومه دی نه په جشن باندې او نه په دې قوم باندې سم نه لګي. د شبقدر بازار کې په داسې اعلی طریقه به مناویدله چې په ټولګو ټولګو کې به خلکو ځان له ځان له پروګرامونه جوړ کړي وو او د هغې سره سره به ځای په ځای باندې سټیجونه جوړ شوي وو او داسې داسې خلک به دې ته راتلل چې دنیا به حیران وه چې یاره نن چې کوم دی نو د شبقدر بازار خو بالکل ناوي شوی دی. او ورسره به چې کوم دی نو کومې قومي ادارې چې دي، سرکاري ادارې چې دي، هغې به هم پوره پوره دلچسپي اخیستله. دا ډیر د افسوس مقام دی او دا زمونږه کمزوري یوازې نه ده، بلکې دا د قوم هم کمزوري ده او د ادارو هم کمزوري ده او د حکومت هم کمزوري ده، ځکه چې دی او ترمنه په دې کې دلچسپي نشته دی. کچاري په حکومتي سطح په کامې ورځو دارنګي د بیمینې اظهار په لرې او کلیوال سطح روان وي، نو ولس کې به د ازادۍ ورځ مانځلو اهمیت او درناوی وخت تر وخته داسې پیکه شي چې بیا به ولس کې د خپل ملک او خاورې سره هغه مینه او جذبه ژوندۍ پاتې نشي. احمد علی خان، خیبر نیوز، شبقدر.